السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي ماشی په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. سرچینې وایي چې امنیتي ځواکونو تیره شپه د کابل په بګرامیو کې عملیات کړي. ځینې سرچینې وایي چې امنیتي ځواکونو تیره شپه د کابل بګرامۍ ولسوالۍ کې عملیات کړي او لږ تر لږه د دوو داعشیانو وژل کېدو ادعا کوي، خو د حکومت ویاندویانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. بختره دولتي اژانس تیره شپه شاوخوا 11:30 بجې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د افغانستان د اسلامي امارت د استخباراتو ځانګړو ځواکونو د کابل د بګرامۍ ولسوالۍ په میرویس خارګوټي کې د فتنهګرو پر یو پټنځای عملیات پیل کړي چې بشپړ جزئیات به وروسته خپاره شي. د میرویس خارګوټي یو اوسیدونکي چې نه غواړي نوم یې څرګند شي رسنیو ته وویل چې تېره شپه ناوخته دغه خارګوټي ته نږدې په کلای بغلک کلي کې ډزې پیل شوې او تر نږدې سهاره یې دوام درلود، خو هغه وویل چې په دې اړه نور معلومات نه لري. خو ازادي راډیو لیکلي چې د سرپرست حکومت یې با خبره سرچینې د نوم نه خودو په شرط ورته ویلي چې په دغو عملیاتو کې د داعش خراسان څانګې دوه وسلوال وژل شوي او یو شمېر وسلې او مهمات ترې نیول شوي دي. خو ازادي راډیو د افغان اسلامي اژانس په حواله لیکلي چې ځینو سرچینو دغه اژانس ته ویلي چې په دغو عملیاتو کې درې کسان وژل شوي او شپږ ژوندي نیول شوي دي. د حکومت اړوند ویاندویانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداري یو پلاوی پاکستان ته ولاړ. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداري مشر د افغان ترانس پروژې په اړه د افغانستان، پاکستان او ازبکستان هیوادونو جوړیدونکي غونډه کې د ګډون په موخه پاکستان ته ولاړ. د افغانستان، ازبکستان او پاکستان اوسپنې پټلۍ افغان ترانس چې 780 کیلومتره اوږدوالی لري او د افغانستان له خاورې مرکزي آسیا له سویلي آسیا سره نښلوي، په افغانستان کې له مزار شریف څخه پیل او د جلال آباد تر ترخم خارګوټي پورې رسیږي. د دې پروژې لومړنۍ صحوي سروې تیر کال په زمري میاشت کې بشپړه شوې ده. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دغه ادارې مشر ملا بخت الرحمن شرافت سفر د پاکستان د اوسپنې پټلۍ ادارې په رسمي بلنه شوې ده. سرچینې لیکلي چې په پام کې ده چې د افغانستان، پاکستان او ازبکستان هیوادونو ترمن د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ پروژې د تخنیکي مطالعاتو د پیلېدو اړوند درې اړخیزه ناسته وشي. روان کال په غویي میاشت کې د افغانستان، پاکستان او ازبکستان اوسپنې پټلۍ پروژې د چارو مخته وړو په موخه په تاشکند کې د دفتر پرانیستل شو او په پام کې ده چې د همدې پروژې لپاره په کابل او اسلام آباد کې هم دفترونه پرانیستل شي. د افغانستان اوسپنې پټلۍ ادارې سرپرست ملا بخت الرحمن په مشرۍ یو پلاوی د تېرې غویي میاشتې په 9 له ازبکستان او پاکستان سره د یادې پروژې تخنیکي او اقتصادي مطالعاتو په اړه د خبرو پیل په موخه ازبکستان ته تللی وه. هېواد ته د سیاسي څیرو او د مخکني حکومت د ځینو غړو بېرته راتګ. له افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسون وایي چې په تیره یوه اونۍ کې د مخکني حکومت 15 غړي سیاسي او پوځي چیرې هیواد ته راستنې شوي دي. د دغه کمیسون ویان احمدالله وسیق زیاتوي چې د مخکني حکومت 30 نورو غړو او سیاسي چیرو هم د دغه کمیسون له لارې هیواد ته د راستنېدو فورمې ترلاسه کړي دي. اغلی وسیق په دې هکله څرګنده کړه چې تر اوسه 615 تنه بېرته خپل هیواد ته راستنه شوي چې له دې ډلې یوازې تیره اونۍ کې 15 تنه راغلي دي. په دغو کسانو کې د تیر نظام وزیران، والیان، معینان او د ولسي جرګې غړي شامل دي. عزیز الله صافی چې د مخکنی حکومت کې د کاپیسا د ولایتي شورا غړی او د منشي و خپل هیواد ته له راستنېدو وروسته له سرپرست حکومت غواړي هغه مسلکي کسانو ته چې بېرته خپل هیواد ته راستنېږي باید د کار زمینه ورته برابره کړي. مخکنی حکومت کې د کاپیسا د ولایتي شورا منشي عزیز الله صافی وایي چې د کمیسون ترخه چې چا جوړه کړې ده ډیره کامیابه ترخه ده، خو ترڅنګ باید حکومت هغو کسانو ته چې راځي د وړتیا او مسلکیتوب په اساس دندې ورکړي. بلخوا ځینې نور سیاسي شخصیتونه چې هیواد ته راستنه شوي ټینګار کوي چې اسلامي امارت دې د هیوادوالو راستنېدو لپاره له ښه زمینه برابره کړي. د برېښنا شرکت پخوانی رئیس امان الله غالب څرګندوي هیواد ته راستنه شوي کتان باید اړوندو ادارو سره مستقیم وصل شي، څو له دوی مثبته ګټه واخیستل شي او له دې سره هغه افغانان چې په بهر کې ژوند کوي خپل هیواد ته د راستنېدو لپاره وهڅول شي.
د مخکنی حکومت کې د ولتی جرګې غړی کمل ناصر اصولي په دې حکله وایي ښه خبره دا ده چې په افغانستان کې اساسي قانون جوړ شي او د دې قانون تر چتر لاندې امنیتي ارګانونه خپل مسؤلیتونه تنظیم کړي. همدا ډول د کابینې د وزیرانو د تقارور مسله حل شي او افغان ولس ته د حقوقو مسایل هم تشریح شي. نو له هغې وروسته به هر سیاسي څېره په افغانستان کې ځان آرام احساس کړي او دولت به خپل وګڼي. دا په داسې حال کې ده چې له افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون د اطلاعاتو پر بنسټ دغه کمیسیون د فعالیت له پیله تر اوسه 615 تنه خپل هیواد ته رستنه شوي دي. او وروسته خبر ده چې بنګلادیش له افغانستان څخه د کرکټ د شلوریزو لوبو لړۍ وګټله. د افغانستان او بنګلادیش ترمنځ دوی شلوریزې سیالۍ د جولای په 14 او د سرطان په 15 پای ته ورسېدي. بنګلادیش دا لړۍ د 2-0 په مقابل کې وګټله. په دویمه لوبه کې بنګلادیش د 5 له ګټلو وروسته د توپ اچونې پریکړه وکړه. افغانستان د سر دوو لوبغاړو رحمن الله ګربز او حضرت الله ازازي د منډو ښه پیل ونه کړ او په ترتیب سره پاتو او څلورو منډو وسوځېدل. ګربز په لومړۍ لوبه کې 43 ازادي 8 منډې کړي. په دوی باندې د یو شمیر میناوالو دا انتقاد ده چې په لوبه کې خپل مسؤلیت ښه نه ادا کوي. د افغانستان د توپ وهنې په مهال باران وشو او د شاوخوا 1 ساعت لپاره لوبه وځنډول شوه. د وخت د ضایع کېدو له کبله د کرکټ د نړیوالو اصولو په اساس د 20 اوورونو دا لوبه 19 اوورونو ته راکمه شوه. افغانستان د 2 لوبغاړو په سوځېدو سره بنګلادیش ته د 119 منډو هدف وټاکه. بنګلادیش د هدف د 19 اوور په لومړي توپ پوره او لوبه یې وګټله. په افغان توپ وهونکو کې تر ټولو ډېرې منډې 25 منډې عظمت الله عمرزي وکړي، چې په توپ اچونه کې مجیب الرحمن او عظمت الله عمرزي دوه مخالف لوبغاړي وتوتول. د بنګلادیش د سر لوبغاړي لیتن داس چټکه لوبه پیل کړه او له بل لوبغاړي عفیف حسین سری د 500 منډو ګډه ملګرتیا وکړه او د خپلې لوبډلې د بریا مزلي لنډ کړ. د افغانستان کپتان رشید خان له لوبې وروسته ومنله چې توپ وهونکي د مسؤلیت او پلان په اساس توپ وهنه ونه کړه. د بنګلادیش کپتان شوکیب الحسن وویل چې د دوی د لوبې ښه پیل له اوله په لوبې باندې برلاسي کړی وه. بنګلادیش په خپل کور کې پر روان کال کې له انګلینډ او ایرلینډ څخه هم د شلوریزو سیالیو لړۍ ګټلې وې. افغانستان له شاوخوا 1 میاشتې راهیسې په بنګلادیش کې و او د ټیسټ لوبه یې هم وبایلله، خو د دروی یو ورځنۍ لوبه لړۍ د 2-1 مقابل وګټله. افغانستان له دې وروسته آسیا کپ سیالیو ته ځي چې هغه به د 500 اوورونو لوبه وي او هلته به هم له بنګلادیش سره مخامخ کیږي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. له توجه او غوږ نیونې مو یوه نړۍ.